ورانه زرین از خو بیا راو چات کرم خلاق هسه تیار سره سره شته په صبر تا وایم یاد بدر شیرونه به اول وایم وچ ډیر موده نه یې ظاهر کړم ما مې نسو ډیر موده نه یې ظاهر کړم ما مې نسو و یار ته په دواړه لاسه ویر کړم ما مې نسو بل یو شعر بیرته وایم چې ما د جدایۍ په ورځ وژلو ځان ما د جدایۍ په ورځ وژلو ځان خو څه وکړم کارتوس را باندې غل شول